خو غریبی شي او بل خو در تپکور کې دغه شان ډیسیبل کسان شي یونی دونی پوره درې وی تا کې سکون تا کې آرام مې د زړګي لیدلې تا کې سکون تا کې آرام مې د زړګي لیدلې لتا نزار شم هزار وار د غریب ژوندنا ملګرو د الله نه امید ساتم چې سمرا زمونږه خويندې دي زمونږه رونه دي هغه به د عزت پجامه روغ او جوړ بي زنن د سلیخانی کلی تراغلم چې کم په چوټه لندن باندې دا کلی مشهور دی دا کټ کې چې دا کسان ناستی ما سره دا ډیسیبل کسان دي دو تاسو ډونیشن راغلی دی هغه مونږ دی غریبانو ته حواله کو او زه خو دومره دی سلیخانه کې بلد نیمه خو زما خو ګرور زما ملګری نیاز محمد ما سره ولاړ دی د دنه به دا پوښتنه کوو چې آیا مونږ په سلیخانه کې ولاړ یو دا سلیخانه کې کم ځای دی په کم ځای دا مشهور دی چې زمونږ د کتونکو ته ټولو ته پته ولګي چې په سلیخانه کې داسې یو کور شته دی چې هغې کې ډیسیبل کسان دي نیاز محمد بایي نن مونږ سلیخانه کلی ته راغلی یو چونکې زه خو دې سره تعلق نه ساتم زه د جبتر سره تعلق ساتم آیا دا سلیخانه کې کومه داسې یو محله ده چې په هغې کې دا غریبانان خپل ژوند چې دی هغه تیروي او مرګ ته شپې ورځې لنډول دي ډیسیبل دي دی تیروي بسم الله الرحمن الرحیم زما عزیزانو قدرمنو السلام علیکم دو سلیخانه ده په سلیخانه کې قربان خیل دي او په قربان خیلو کې د اډې سره اوټی اوټی ورته په اوټي باندې مشهور دی هغه ځای دی پزلی د کور دی اور پې ټیټی لکه غلط نومور ته خلک ټیټی اخلی خو لکه سامنو مې پزلی ده دی او دوی مزدوران زمن دي غریبانان چې ایس اسرای نشته بغیر د الله نه او دې ته اجی اسلام فاونډیشن طرف نه لکه موږ ورته پیسې راوړي دي چې چا لکه 50,000 روپۍ دي چا ورسره مدد کړی دی اجی اسلام اجی اسلام فاونډیشن ته چا ور کړي وي دې غریبانو د پوره نوید بھائی نو هغه پیسې دي چې اوس موږ ورته ورکو اجی اسلام فاونډیشن د طرف نه ورته لکه موږ ته دوه پیسې راوړي مننه جی کم پیسې ډونیشن چې دوه سره شوی دی او په حاجی اسلام فاونډیشن کې کم ورونو خويندو خپل خیر وی زکات وی صدقه یې غي جمع کړي الله تعالی دې هغه ته په دې دنیا او په آخرت د دې اجر ثواب ورکي او پکار هم داسې دي کومه خپل خټکنامې کې وګورو نو داسې به ډیر کورونه چې مونږ ته به پته نه لګي خو په هغې کې به دغه شان ډیسیبل کسان وي او کور کې به یو کس وي چې د ټولو ذمهواري په هغه باندې نو نن سبا دور کې ډیره زیاته سخته ده ځکه چې یو خو غریبي شي او بل خو درته په کور کې دغه شان ډیسیبل کسان شي یونی دونی پوره درې وي نو دا خو روټۍ خوري دا نه چې روټۍ نه خوري نو الله دې پې خپل رحم وکړي که مزید د دو سره څوک ډونیشن کول غواړي نو نیاز محمد هم دلته موجود دی تاسو به ټول پیژنئ د دې سلیخانی اوسیدونکی دی که داسې زما زیات تر د دې کلی د سلیخانی خلک چې دي هغه آوټ آف کنټری کې دی نو په انګلینډ کې حاجی اسلام فاونډیشن دی هغه سره خپل پیمنټ جمع کوي راځئ مزورانو سره یو څو خبرې کوو د ستاسو د زړه لپاره چې آیا دې خبرې کولی شي که نشي کولی د دې په زړه باندې غټ ارمان څه دی دوستانو به دو پیسې دي 50,000 روپۍ دي اجی اسلام فاونډیشن طرف نه ورته راغلي دي چې هغې ته هر څه ویر کړي دي نو بس دو ورته موږ ویر کوو چې دې غریبانانو په څه لږه ډېره ګزاره روانه شي ځکه چې درې واړه ماشومان دي او بیماران دي غریبانان چې دې بیمارۍ دپاره دو پیسې ورته پوره شي نو دا ډېره دي الله پاک دې اجی اسلام فاونډیشن ته نوره هم ترقي ورکړي چې داسې خلکو مزورانو خلکو سره لکه مدد کوي او دو چور چا مدد کړی دی خدای پاک دې هغې ته یو په ډبل هغې هغه ویر کړي خدای پاک دې دو خیروت هغې قبول منظور کړي چې دې غریبانو سره لکه مدد کړی دی او باقي که څوک ورسره نور مزید کول مدد کول غواړي نو په انګلینډ کې اج اسلام فاونډیشن B9 4U Cherry Road باندې لکه دکان دی هغې ته ورسول شي او کچېرې ډایرک ورته رسول شي ډایرک دې ورته راوشړي او کچېرې مشت په نامې لکه سوکر شړي نو مشت هغه دې وکړي لکه کانټیکټ یې کوي نو موږ به ورته انشاءالله دو پیسې پوره پوره رسوو او دو پیسې زه اوس دې ته ویر کوم چې دو بونډل دی لکه کولووم یې ځکه نه چې پوره بونډل دی زه ورته دې ته ویر کوم نو دو به انشاءالله دو ماشومانو ته ویر کوم او دو به مور ته ویر کړي دو لالي په پیسې ورته دوه سوه نیسه علي دا
پیسو باندې پویږي چې دا څومره پیسې دي شمار دی شي پسړه دې غټ ارمان څه دي پسړه دې ارمان شته نه دستا پسړه ارمان شته نه دستا پسړه ارمان شته نه کتون کو دې ارمان نه خبر دي چې ارمان سي الله دې خپل غیبی مدد په دوه باندې وکړي د حاجی اسلام فاونډیشن د طرف نه پورا 50,000 روپۍ راورسېدلې زه یو ځلې بیا د حاجی اسلام فاونډیشن زه شکریا ادا کوم زیاتر د حاجی اسلام فاونډیشن نوم په هر طرف خوریږي او لګیا د ډیرو کسانو نه ما داسې واورېدلو چې د حاجی اسلام فاونډیشن خبرې اترې ما ته کوي چې زیاتر د خلکو سره خپل ډونیشن کوي د دې سلیخانی کلی نوم دی حمید او هغه بم د دې سلیخانی سره تعلق ساتي آیا په سلیخانه کې د کمې محلې دی هغه به دا تاسو ته پخپله ووي او دا درې ډیسیبل کسان دي دا غریبانان دو ته ما وایي چې په زړه مسار باندې خو دی نه پوهېږي لا د هر چا په کور کې دغه شان ډیسیبل کسان نه پیدا کوي ځکه که داسې پیدا شي نو ټول کور ورسره په لړزان وي حمید بایي به هم د دې ډیسیبل کسانو باره کې تاسو سره خبرې اترې وکړي د کندو نه د اډې کورونو پزلی دا ماشومان دي غریب غریبانان ټول ډیسیبل دي درې وړه لکه نه په ها پوهېږي نه په نا پوهېږي نو که دې سره تاسې څه تعاون کول غواړئ نو حاجی اسلام فاؤنډیشن ته ورور رسوئ او که دې ځای ته تاسې رسړن غواړئ نو دلته کې نظمامات ده نمای ده کنډو ده آبې ته لوس په لوس چې څومره تاسې وکړي آب دې ته راورسي پوه شوې او په دو باندې کېږي په دو باندې کېږي دو لکه بلاسو بېپشو دي غریبانو نه په پوهېږي نه پوهېږي نه که نه لکه هغه دي دماغو نه ختم دي غریبانو د دې درې وړه تاسې وینې پوه شوې نو که څه کول غواړئ نو هغه ځای کې انګلینډ کې یو کې کې حاجی اسلام فاؤنډیشن دی هغې ته ورسوئ او که دې دی کې کلي کې لکه شړن غواړئ نو نظم مواد ته راوشړئ دو ته به بالکل تاسې چې څه خیرات کړی خدای تاسو ته هغې اجر درکړي ور باد لکړم د بادشاہ په بادشاہ ژوندونه